अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नन पदी वीडियो स्टूडियो के मुंगा हेड ऑफ मतलब पश्तो स्टूडियो रेड 4 के मुंगा एफएल स्टूडियो 12 वन मतलब 12.5 चिकम दे कनागा फाइल बन स्टालाव दावा मुंगा दिस रन as the stator by को دا یو بای ریکویسټ کړی و چې یاره په دې کې څه کېږي نه، نو ما وی چې زه په دې باندې به هم لږه تجربه وکړو چې دا څه په دې باندې کېږي. ښه دې ځای نه به ایکسپورټ کو. دا اوس ایکسپورټ سی ډرایور ته روان دی، انسټالیشن کېږي. دا چې څومره ساعته پورې انسټالیشن کېږي نو هغې نه بعد به بیا مونږ ګورو چې دې کې څه کار کېږي، دا څنګه میوزیک پکې کریټ کېږي او دا څه حساب دی. د دې نه وړوکی ونې زمونږ ریکویسټ دی چې زمونږ چینل چې دی پلیز هغه سبسکرایب کړئ، ورسره بیل آیکان هم آن کړئ، ورسره چې کوم دی کمنټزونه کوئ کله ناکله چې کوم یو ویډیو باندې پوه شئ یا پوه نه شئ، او زمونږ سره تعاون وکړئ چې زمونږ چینل چې کوم دی لږ نوی دی چې لږ دغه شي، او چې کوم بای ارننګز ایپس دپاره هم ریکویسټ کولی شي، یا ویب سایټ شو یا داسې یوټیوب ویډیوګانې په بل پلیټفارم کې واچولی شي او هغې نه پیسې ګټلی شي، نو داسې هم ریکویسټ کولی شي. زمونږ سره دغه شته دی سیسټم، او هغه مونږ هله نه کوو که نه چې مونږ یو چې که څوک ګوري زمونږ چینل نو بیا به هغې نه بعد زمونږ دا ټول هر یو شي طریقه کار راوباسو. فیسبوک ایډز باندې څنګه خلک پیسې ګټي یا یوټیوب ایډز باندې څنګه خلک پیسې ګټي، دا ایډزونه چې تاسو ګورئ په دې باندې خلک پیسې ګټي. نو دې ټول طریقه کار به مونږ تاسو ته ښایو ون بای ون، سټپ بای سټپ. نو دا انسټال شو. انسټالیشن کوئی دې ځای کې کمپلیټ شو. اوس دلته څه وایي چې 32 بیډ اور وغیره وغیره. رجسټریشن دغه به پکې وګورو چې ډن سکسفولي ډن شو. دا څه دي؟ مونږ به دلته کې چک کو چې راغله پروګرام ځای ته که نه دی، یا دا فایل مونږ سر خراب دی، څه حساب دی د دې؟ انسټالیشن ولې کمپلیټ نه شو؟ څه وجه ده؟
ډرایور یې ملته انسټال شوی اوس دا کار ولې نه کوي دا اسې یو ماته خو لګي چې اسې یو فیک فایل و او په کوم دغه نه چې ما را ډاونلوډ کو لینک نه نو دې کار ونه کو نو زه به تاسو ته د FL Studio اوریجنل سافټویر ویډیو ښایم هغې باندې به لازمي دا انسټالیږي نو زه دې کې دغه غواړم تاسو نه معافي چې ځکه چې زموږ څخه دا فایل اوریجنل نه و هسې ټایم ضایع کوو مونږ خپل هم ستاسو نو سوري بیا به نیکسټ ټیوټوریل کې زه تاسو ته اوریجنل دی خپل سافټویر ویب سایټ هم ښایم او هغې کې چې ډاونلوډینګ وکړو هغې نه بعد به انسټالیشن هم تاسو سره زه خامخا شیر کوم او هغې کې چې څه جوړېږي یا څومره میوزیک دغه دی هغه به پکې زه تاسو سره خامخا شیرینګ کوم صحیح ده نو نیکسټ ټیوټوریل کې بیا ملاویږو نو الله حافظ